په دې وطن کې ډېر ظلمي اوسېږي، دلته مروت او بیټني اوسېږي، ډېر سرپرې کړي لیوني اوسېږي، مسعود وزیر او شیراني اوسېږي، دلته انګریز بریا موندلې نه ده، تاله توده ساپېړ لیدلې نه ده. او د یار او مار پېژندګلي دې راکړه، ښه دې وکړل. د یار او مار پېژندګلي دې راکړه، ښه دې وکړل. غربته دومره د مشکور یم چې څه حد نه لري، او ته د اختر مبارکي واخله، تا نه یادوم. ته د اختر مبارکي واخله، تا نه یادوم. هغه خپل پوی دي نه معلوم تا سره بد نه لري. انور خان به دي اول خو د ټولو نه زه ګران ملګري عارف سلطان عارف صاحب ته د کتاب مبارکي ورکوم، بیا راغلي مېلمنو ته هرکلی وایم، او د صدر صاحب په اجازت باندې داسې وړوکی غوندې نظم وایي هغه د باز غوندې وزرې غواړي، هغه د باز غوندې وزرې غواړي، هغه بنګلې غواړي، موټرې غواړي، هغه درهم غواړي، ډالرې غواړي، هغه لندن ته ځي چکرې غواړي. قسم په خدای ډېر تبخړي یو موږ، فرمایشونو نه یې ستړي یو موږ. زمونږ جرګه زمونږ رواج نه منې، ته پښتونخوا کې زمونږ راج نه منې، ته خو یې کل نه منې، آج نه منې، د پښتون هر یو احتجاج نه منې. دغه طاقت په هندوستان ختم کا، یا کشمیر وګاټه یا ځان ختم کا. مننه. لما نفرت ولې کې خار ولې کې، په ما د بل غوندې گزار ولې کې، ما د منلو نه انکار ولې کې، ما ناکامي ته انتظار ولې کې. زه په اخلاص ته په زړه تور غوندې، په خوله کې زهر لرې منګور غوندې. ستا دغدغې او دغه شور به تېر شي، په پښتون بل د ظلم هور به تېر شي، همیش به نه وي دغه زور به تېر شي، ما ته راکړه ستا پیغور به تېر شي. اخیر به موږ ته دا حساب راکوې، د ټکي ټکي به جواب راکوې. عزت ذلت ستا په اختیار کې نشته، عزت ذلت ستا په اختیار کې نشته، مال او دولت ستا په اختیار کې نشته، دومره جرأت ستا په اختیار کې نشته، دا حقیقت ستا په اختیار کې نشته. هغه یو رب ده چې عزت ورکوي، چاته یې خوښه سي ذلت ورکوي. زمونږ ځیګر زمونږ ګران وطنه، زمونږ ځیګر زمونږ ګران وطنه، د دین فقیر میرزا علي خان وطنه. افسوس افسوس ارمان ارمان وطنه، چا په بارودو کړلې وران وطنه. هغه چشمې هغه سیندونه ورک شول، زمونږ په خاوره کې خوندونه ورک شول. څه کونډې بورې یتیمان اوسېږي، بې کوره شوي ماشومان اوسېږي، دلته مظلومه مسلمان اوسېږي، ډېر په افسوس او په ارمان اوسېږي. نورانه څه غواړي ارمان دې څه ده، خبره وکړه دین ایمان دې څه ده. څه کونډې بورې یتیمان اوسېږي، بې کوره شوي ماشومان اوسېږي، دلته مظلومه مسلمان اوسېږي، ډېر په افسوس او په ارمان اوسېږي. نورانه څه غواړي ارمان دې څه ده، خبره وکړه دین ایمان دې څه ده. له رنګه تور په ونه دنګه یاره، له رنګه تور په ونه دنګه یاره، تا نه ګیله لرو بې ننګه یاره، آزاد دې نه کړو موږ له جنګه یاره، وتکه توره غنم رنګه یاره، زمونږ په حق به ګرفتار ځوړندې، ورځ په قیامت به سزاوار ځوړندې. او تا نه ګیله راځي زورداره یاره، تا نه ګیله راځي زورداره یاره، ظلم ستم کوې په جاره یاره، زمونږ د وینو خریداره یاره. بس که نه بس که خدای د پاره یاره، مونږ په لکونو جنازې وکړلې، ته یې بېغمه تا مزې وکړلې. او زه یم کمزوره په ما بد لیدی شي، ای تکه توره په ما بد لیدی شي، مه کوه نوره په ما بد لیدی شي، کړم دې بې کوره په ما بد لیدی شي. چرته په بل چا دغه زور ختم کا، پښتون وطن کې دغه اور ختم کا. په دې وطن کې ډېر ظلمي اوسېږي، دلته مروت او بیټني اوسېږي، ډېر سرپرې کړي لیوني اوسېږي، مسعود وزیر او شیراني اوسېږي، دلته انګریز بریا موندلې نه ده، تاله توده ساپېړ لیدلې نه ده. په دې وطن کې
ډېر زلمی اوسېږي دلته مروت او بیټني اوسېږي ډېر سر پرې کړي لیوني اوسېږي مسعود وزیر او شیراني اوسېږي دلته انګریز بریا موندلې نه ده تاله توده څاپېړ لیدلې نه ده موږ قبایلو سره زور مه کوه جولۍ ته ګوره هسې شور مه کوه موږ ته خبرې د پیغور مه کوه چې څه دې وکړه بس دې نور مه کوه ته محافظ که سوداګرې یاره دا خو موږ بایلې جوارګرې یاره دلته په دې خاوره کې شور لګیا ده د زورورو خلکو زور لګیا ده ټکر کوي داسې منګور لګیا ده کلی په کلی کور په کور لګیا ده غشي لیندو اخلو تلوار اخلو بدل به خامخا له مار اخلو د ابراهیم خلیل الله ربا ای د موسی کلیم الله ربا د محمد رسول الله ربا د مدینه او بیت الله ربا موږ امن غواړو ته مدد وکا له هر ظالم و حفاظت وکا موږ خپل بچي ستړي نهر ګرځوو تا ته ګیلو نه ډک ټټر ګرځوو دغه ارمان ښه برابر ګرځوو وخت به راځي په تا به سر ګرځوو زه نامعلوم نور اجازت غواړم پښتونستان وطن جنت غواړم ډېره ډېره مننه ډېره ډېره شکریه